د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمان دی افشو السلام بینکم چې تاسې په خپل مابینځ کې سلام عام کړي نو د عامېدلو دا طریقه ده چې یو سړی په خپل کور کې اول دا سلام عام کړي دا کشنوټې ماشومان چې اوس تعلیمونه کوي سکول وایي مدرسه وایي کور ته راننوځي هسې بستره بستي په یو کونج کې وغورځوي په کار دا ده چې کم ماشوم سلام ونه وایي هغه برته د دروازه باسه چې ورته سلام ووایي بیا راسه دا زنانې باید په خپل مابینځ کې سلام عام یعنی زموږ په معاشره کې د زنانو په مزاج کې سلام ویل ګڅ شته نه چې دوی یوه بله ته سلام ووایي خاوند ته سلام نسي ویلی خواښ ته سلام نسي ویل خپلو لونو ته سلام نسي ویل په خپل کور کې سلام نسي ویل ګوره دا سلام څومره عظیمه دعا ده چې السلام علیکم پر دې چې سلامتي وي لیکن زموږ ټوله کورونه د دې دعا څخه محرومه دي نو پکار دا ده چې په خپل مابینځ کې اول د کور څخه سلام که کوچنی دی هم په ځین کې سلام ورواچو که زنانه ده هم په ځین کې سلام ورواچو که سپین سرې ده هم په ځین کې سلام ورواچو چې دغه د سلامتي دعا په کور کې عامه سي نو په کور کې به سلامتي هم عامه سي نو چې زموږ کورونه د سلامتي د دعا څخه محرومه دي نو ځکه د سلامتي څخه محروم دي